چا چا ور کوټی والی کې خوړلې دا ور زم ځان نه ماشوم نه جوړ کړې ورته ولاړې اما څخه غون شي جوړ کړو چې سړي جوړ وي لك صبر قلت زخوا على مكانه جوركا يا بلم سخو انت شي جوركا دا تقريبا درسلو قال بس ميولي لو واڑا واڑا بچو راتو ما دي تسلو ما تو ايه توي چيڑو اوڑا چینی او پیپا کی استعمالی دیرات ماما سخبولی غنطی شیز جو بس خدم شکنم دا دو بزقه یا مالا دا دی ماشونی این با دول روز گرزو کنم ما بی پرام دیگه چر بکنم ماما بالا ماما ماما را کنم ماما مال دارم ماما بس خدم شکنم ماما دې لولم یو کې دی اصله ماما مزه کوي ماما دا سخري ها ماما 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 لا ما ما کله چې سبا دا وشلندې کړه ټول بروز یې وابلې صحیح ده Thank you.